فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. عزیزانو دا نن پنځم ربیع الاول دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا اتم یا پا دولسم ربیع الاول پیدا شوه دے. خو راجح قول دا دے چې د پیر په ورځ د صبح صادق په ټیم کې یعنی د سحر د اذان د داخلېدو په ټیم کې او په اتم ربیع الاول پیدا شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نیکه عبدالمطلب نا دغه سلسله جاری وا. عبدالمطلب د خپل نوم چې و دا شیباو دا چې پیدا شو نو شیبا په مکه مکرمه کې پیدا شوی دی. د پیدائش په ټیم کې د په ویښتو کې چې پیدا شو یو څو ویښته سپینو نو د اول نه په پلار نوم کې خودو شیبا دله الله ډیر حسن ورکړی و ځکه چې دا د نبی علیہ السلام نیکه د عبدالمطلب د پلار وفات شو و عبدالمطلب وړوکی ماشوم پاتې شو. نو د مور سره هجرت وکړه د مکې نه مدینې ته ځکه چې د عبدالمطلب کومه مور وه دا د مدینې مبارکې وه. نو دغه مور خپل پلار کره لاړه. حارثي دا د مکې یو اوسېدونکی و هغه مدینې مبارکې ته تللی نو نوجوانان یې ولیده چې غشي ولي. نو په دغه نوجوانو کې یو چې و عبدالمطلب هم و. عبدالمطلب غشی ولی او هر غشی باندې نښه ولی خطا نزي. حارثي وی ما دغه ځوان را وغوښته ما ورته وویل چې ته څوک یې؟ وی ما ته وی زما نوم شیبا دی زه د مکې مکرمې اوسېدونکی یم. زما پلار وفات شوی زه مور راوستی یمه خپل ماما کره. حارثي چې کله مکې ته راغی د عبدالمطلب تره ته یې وویل چې هغه بچی دی چې وراره دی دا واپس
مکی مکرمه ترا والا دا یو لوی شان جوړیدون کې انسان دی ولی دی حارثی تورات او زبور لوستله و دته پته وه چې دا سړی د کمال نه خالی نه دی عبدالمطلب راوست د عبدالمطلب چې کم ترو د ده نوم مطلب و خو چې کله دا په مکه باندې داخلیږي نو په سورلی په اوښ باندې د عبدالمطلب چې خپل نوم شیبا دی دا شاته سور دی نوجوان دی خایس الله ورکړی دی ترې مخکې ناست دی کله چې په مکه باندې ننوځي خلقو چې ولید نو خلقو ویل چې عبدالمطلب ناشنا غلام راوست نو د شیبا نوم نه دا عبدالمطلب وګرځېده یعنی د مطلب خپل غلام چې راوست هغه ډېر ښایسته و نو غلام نسبت عبدالمطلب ته وشي عبدالمطلب ته واده وکړه 9 بچی پیدا شو او الله رب العزت یو لوی مقام دله ورکړ چې د خپلو قریشو سردار او مشر وګرځېده نو بیا د یو نظر ومنو ده چې کچرې زما لسم بچی پیدا شه نو زه به لسم بچی ذبحه کومه لسم بچی عبدالله رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا شو پلسو وارو بچو باندے قرآن دازی واچولا نو دا عبداللہ نم پکی رؤوت پدویم زل بیا واچولا بیا دا عبداللہ نم رؤوت پدرم کرتی بیا قرآن دازی واچولا دا عبداللہ نم بیا رؤوتو پدی لسو وارو بچو کیے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعالیٰ دیر حسن ورکر دا عبدالمطلب زڑا اونشو چی دا بچے ذبحہ کم نو بیائی دا عبدالمطلب سرا لس او خان او یو خو عبداللہ او درو او قرآن دازی بائی کولا اگا قرآن دازی کی با عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوتا نو دا لس اسربی لس او خان نور کرو تردی پوری چه سل او خانی دا خپل بچی سره ودرول او پس سلم او خانو باندې بعد غشه قرآن دازی پو او خانو رؤوتا نو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچ سل او خان علال کا عبدالمطلب او مکی والا تے اویل چه دا ټول ذبح کئی او پدی مکہ کی خوار کئی تقسیم کئی پا غریبانو چی ہوئی دا نبی علیہ السلام نکم دمر سخی انسان سل او خان عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظلمے شو پلاری اویل عبدالمطلب چه دد پارا نکاح کول غواړي عبدالمطلب سرد عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نکاح پا تلاش کی قوت دا مکی مکرمی
چې څومره تورات او زبور والا او انجیل والا عالمانو زنانوي هغوی به وله افر کو چې د ده واده زمونږ سره وکړه. یو ځل عبدالله رضی الله تعالی عنہ را روان دی، کپڑے مبارکې په خټو باندې څښا دي، کار یې کړی دی، کور ته راځي کپڑے بدلوي. فاطمه یو زنانه وه، دا د تورات او د انجیل عالمه وه، یهودنه وه. عبدالله رضی الله تعالی عنہ چې ولید 18 سال عمر یې دی، د ځوانۍ هغه پوخ عمر ته رسېدلی دی، حسن پې غلبه کړې ده. دغه زنانه ورته وایي چې مالا خپل ځان راکا د ګناه کولو دپاره، زه به تاله په بدل کې لس اوښانم درکم، خو یا عبدالله زما سره ګناه وکړه. عبدالله رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي داسې نشي کېدی. عبدالله رضی الله تعالی عنہ ګناه ونه کړه، همدغسې کور ته لاړه او کور ته ننوت. دومره ښایست الله ورکړی. عبدالمطلب د مکې مکرمې نه د طایف نه اخوا بنو زهرا علاقه ده، هلته کې دواړه لاړه، بچی او پلار. اوس د بچی دپاره نکاح کول غواړي. د بنو زهرا هغه سردار ته ورغی. عبدالمطلب د مکې سردار دی، د قریش د خاندانو سردار دی. بنو زهرا د هغې سردار هغه راووت، استقبال یې وکړه، ورته وایي څنګه راغلی عبدالمطلب؟ وی زما دا بچی دی، د ده دپاره تا نه لور غواړمه. د بنو زهرا قبیلې سردار ورته وایي وی زما لور ده آمنه رضی الله تعالی عنها، وی آغا آمنه به درکم، آمینه. عبدالله رضی الله تعالی عنہ چې آمینی ولید، فوراً اقرار وکړه چې زما قبول دی. واده وشه. علما لیکي 6 میاشتې کم او بیش په دې کې تېرې شوې. د دواړو زندګي چلېدله. یو ځل د سفر قافله تیاره شوه. عبدالله رضی الله تعالی عنہ درېر قسمه تاریخ لیکي چې 24 سال عمر یې و، بعضې وایي 18 سال، بعضې وایي 26 سال، لیکن راجح قول دا معلومیږي چې 18 سال عمر یې دی. قافله تیاره شوه، د مکې نه شام ته ځي. د واده 15 یا 6 میاشتې شوي دي. بیبي ته وایي بیبي زه خو په سفر باندې ځمه، خو کله چې موږ واپس د شام نه راشو او قافله کله مکې مکرمې ته رانږدې شي او راشي او کله ته اوازونه واورې، هغه د ټلیو اوازونه واورې، نو کور کې ځان سینګار کا.
ځکه د واده 15 یا 6 میاشتې شوي او زه به دومره سفر کوم 10-15 ورځې سفر مې دی بیا به راځم. آمنه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی ما خپل خاوند رخصت د هغه قافلې سره روان شو د شام نه چې په مدینه مبارکه باندې راتېرېږي. عبدالله رضی الله تعالی عنہ په مدینه مبارکه کې بیمار شو او بیا یې طاقت نه و چې په سورلۍ باندې هم سور وی او مکې مکرمې ته راغلی وي دا طاقت یې نه و. قافله راله د مکې مکرمې باندې داخله شوه اوازونه اوچت شو چې قافله راله. آمنه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی ما ځان تیار کړ کپړې مې واچولې سر مې غوړ کړ سترګې مې تورې کړې وی ما وی خاوند مبارک مې راغی وی قافله تقسیم شوه هر سړی خپل کور ته لاړه زه په انتظار یم چې زما خاوند مبارک به اوس راشي. د کور د دروازې د ټک په انتظار یما لیکن دروازه نه ټکېږي. وی ما دروازه کله وکړه تپوس کوم چې عبدالله څه شو وی مالا رشتہ دار ویل چا بیمار دے او په مدینه مبارکه کې پروت دی د دې اول نوم یثرب وی په یثرب کې پروت دی د دې ځنه ورپسې هغه رونه روان شو خو یثرب ته رسېدلي نه و چې په لاره باندې خبر راغی چې عبدالله وفات شو. آمنه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی ما ته چې کله خبر راغی چې خاوند مبارک دی وفات شو د دغه کیفیت تپوس د هغې ناوې نه بیا وکړه چې کله خاوند په یو 4-5 یا 6 میاشتو کې مړ شي. دغه تپوس بیا د مور نه وکړه چې هغه خواښې یې چې خپل زومې مړ شي. آمنه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی زما په خېټې باندې بچی مو د 6 میاشتو کم او بیش خو د غم هغه درد مې په زړه کې پرېوته. علما لیکي وی د آمنه رضی الله تعالی عنها عمرم 17 یا 18 سال عمر دی او خاوند مبارک ته لاړه. فرمای ما د خپل بچی د پاره چې کم مې په خېټه پروت دی د دې حفاظت مې کومه ډېر خیال سره خو کله به چې زه د کار کسب د پاره د خپل کور نه ووتلم وی ما به کتل چې ونو به ما ته هغه خپلې څانګې ښکته کولې وی کله به چې ما په نمر کې کار کو وی ما به کتل چې نمر به زما د پاسه د الله رب العزت په حکم سره وریځ راغله نمر به ختم شو
وی ابي زمزم اوبه دا ډېرې ښکته وې بوقو باندې به زنانو دا اوبه راایستلې وی زه به چې کله بي زمزم اوبو ته ودرېدم ما به مشکیزه ډکوله وی دغه ابي زمزم اوبه به د کوهي سر ته راوختلې خو ما به چې مشکیزه ډکه کړه وی زه به راروانېدم وی ما به کوهي ته وکته اوبه به واپس ښکته لاړې وی ما تعجب کو چې زما په دې خېټه کم بچی دی دا ډېر قیمتي دی خو ما ته پته نه وه چې دا نه به پیغمبر الله جوړوي وی نبی علیہ الصلاۃ والسلام می په خېټه دی ما ته پته نشته چې دا به د کم شان والا جوړیږي وی د پیر ورځ وه صبح صادق ټیم دی د سحر د اذانونو ټیم دی وی ما بچے پیدا کیږي لیکن کم درد چې زنانو ته ملاویږي وی ما ته هغه درد اړو محسوس شوی نه دی وی نبی علیہ السلام پیدا شو وی ډیوه نه وه په کمره کې قدرتي رڼا شوه وی آسمان ته مې چې وکتل بر آسمان کې یو ستوري چمک ووالو یهود په یثرب یعنی په مدینه کې وو یهودو وویل چې نن شپې هغه ستوري چې کم ذکر زمونږ په تورات کې دی نن د شپې هغه ستوری پړکېدلی دی داسې معلومیږي چې د آخر زمانې پیغمبر نن شپې پیدا شوی آمنه رضی الله تعالی عنہ فرمای وی زما بچه چې څنګه پیدا شو نو فوراً د پیدا کېدو سره الله رب العزت ته په سجده باندې پریوت وی ما بچه را اوچت بچه مې لویېدو عبدالمطلب ته پته ولګي د شیبا ته چې زما لمسی پیدا شو نو کعبې شریف سره ولاړو نو رامنډه یې کړه ابولهب ته پته ولګېده وی زما وراره پیدا شو خپله غلامه یې ازاده کړه وینځه یې ازاده کړه عبدالمطلب راغی خپل مسیر اوچت او حرم شریف ته بوتلو او په حرم شریف کې وګرځاو تاو را تاوی کړه د کعبې نه او واپس یې مور ته راوست په هر پیغمبر باندې تکلیف راځي او کم پیغمبر چې راغلی دی په دنیا کې د پیدایش نه مخکې په ده تکالیف راغلی دي نبی علیہ السلام د اوو ورځو شو د طائف نه لس زنانا دا را روان شوې مکې مکرمې ته دا علاقه خارو او طائف کلی و نو زنانه به خار ته راتللې ماشومان به یې تیوې وړه دې ته به یې پی ورکولې نو دغه ماشومانو پلارانو به دغه زنانو ته خرچه ورکوله چې زما دا بچی کفالت کوه زه به تاله خرچه درکو حلیمه
یعنی سعدیه د سعد علاقې ده حلیمه دا وی زم را روانه شوم پالسو کې یو زنانه زوما وی مونږ په اوښ باندې کېناست وی یو بچی را سره په غېږه کې دی وی په سینو کې مې پی نشته وی ما زاوی لاړ شه او کم ماشوم به دله میلو شي نو څه خرچه به درکوي کور کفالت په پې رواني وی زما اوښه کمزورې وه ماله زنانه مخکې را ورسېدې مکې مکرمې ته هرې زنانه مالداره ماشوم تپوس به یې کو د دې ماشوم پلار شته وی او وی هغه به یې راواخیست آمنه رضی الله تعالی عنها فرمایي وادانا نه وارې زنانه بچې کله زما بچي ته راغلې او زما بچي ته به ودرېد او وبه یې ویل چې ستا د دې بچي خاوند شته یعنی پلار شته ستا خاوند شته وی چې ما به ورته ویل چې خاوند دې وفات شوی وی مخ به یې واړو چې ته به بیا مونږ ته څه راکړي هغه یو پیغمبر چې یوازې و او د الله عبادت یې کو یوازې و دا قرآن ټولې دنیا ته ورسو نبی علیہ السلام به پرېښوده مالداره ماشوم به اوچت نبی علیہ السلام یتیم نبی علیہ السلام د 7 ورځو دی ماشومان آنو واړو زنانو 9 ماشومان اوچت حلیمه فرمای وی زه چې کله راورسېدم وی ټول ماشومان غیب مالداره ماشومان د زنانو راخیستي وی دغه یو یتیم ماشوم پروت وی ما خاوند ته ویل چې خاونده یوازې نه ځو دومره مو سفر کړی دی دا ماشوم به بوزو عسى الله ان يجعلنا فيه خيرا شاید الله مونږ ته په دې ماشوم کې خیر واچوي وی زه چې امنې رضی الله تعالی عنها ته لاړم وی ما ورته ویل چې بیبي د بچي خاوند دی د بچي پلار یعنی پلار شته ستا خاوند شته وی هغه خو مړ شوی دی وفات شوی فرمای حلیمه وی ما صادر وی چې ما ورته وویل چې ښه زه د ماشوم ګورم که مې خوښ شو بو به یې ځم او که مې خوښه نه شو بس پرې به یې یتیم ماشوم دی مونږ ته به تاسو بیا څه راکوئ کفالت به یې مونږ کوو پی به هم زه خپلې ورکوم حلیمه فرمای وی نبی علیہ السلام په صادر کې تاو کړی و او پاسه یې پیناره صادر اچولی او مخ مبارک یې پټ کړی او اوده دی وی ما ته صادر داسې راوچت که وی نبی علیہ السلام سترګې مبارکې داسې ما ته اوچتې کړه او موسکی شو د 7 ورځو ماشوم حلیمه فرمایي وی ما خاوند ته وویل چې خاونده زما دې په الله قسم وي که ما ته هېڅ نه میلاویږي دا ماشوم دا خندا زما د زړه تسکین وګرځېده بس دا ماشوم به زه بوځم حلیمه فرمایي ما راوچت خو چې سینې سره مې ولګاو وی زما د سینو نه پی جاري شوې دومره پی جاري شوې چې زما د کپړو نه بهر راوتل شروع شو وی ما خپل بچي ته هم پی ورکړ او نبی علیہ السلام تمیم خی طرف ته ورک خو چې د ګس طرف ته مې راواړو د ګس طرف حق یې نه خوړ ولې وی زما بل زوی و وی د هغه سینې ته چې کومه ګسه وه نبی علیہ السلام د 7 ورځو دی
پردي حق ته خوله نه وړه مونږ خو ولا تیار ناست یو چې په کوم ځای کې به دې وامه د بل حق به یې ښه به راته پته وي او ښه به په کور کې خپلې بیبي ته م وایي چې ما ته پته ده چې پناه حقه یم خو وراره مې دې نه پرېږدم دا به تې وام په قرآن تی عالم خو عالم ایتی بیا په جرګو والا پسې ګرځي بدماشانو ته پیسې ورکوي که نه ورکوي چې دا پیسې والا خو دا حق ما ته راواړه او پردی او نبی علیہ السلام د 7 ورځو ماشوم پردی ته نه روي نو الله په دې کې مونږ ته دا نه ده چې یوازې دا واقعات او دا مونږ بیان کړو مونږ یې واورو یاره نبی علیہ السلام پیدا شوی او ډېر عجیبه تاریخ یې دی په دې کې عبرت پروت دی چې ای سړیه په تا به تکالیف راځي لکه په نبی علیہ السلام راغلي وو خو په دې ټولو تکالیفو باندې به صبر کې صبر بعضې خلک دا وایي جرې په ما تکالیف ډېر راځي کله بیمار یم کله مې بچي بیمار وي کله مې زوی مړ شي کله مې لور مړه شي بچي مې نه کېږي پریشانه یو تکلیف دی یاره زه به د الله خوښ نه یم دا وایو که نه وایو خاص کر د زنانۍ ډېرې وایي یاد ساته دا غلطه خبره ده په کم کس چې تکالیف ډېر راځي پوه شه چې الله رب العزت ما ته تکالیف راکوي ما سره مینه ده او شکوه به د الله نه نه کوې چې تا الله ته شکوه وکړې چې الله به زه دې لیدلی یم نبي علیه الصلاة والسلام باندې څومره تکالیف راغلي څومره تکالیف پیدا نه دی پلار یې وفات شوی په دې کې ما او تا ته ترغیب دی چې په پیغمبرانو تکالیف راغلي په ما او تا به راځي خو صبر وکړو او دغه تکالیفو په بدله کې به الله رب العزت زما او ستا ګناهونه معاف کوي او د دې تکالیفو اجر به د قیامت په ورځ لګي چې دا کم تکلیف په ما او تا دلته تیریږي و هلته د دې تکلیف اجر وګورو و هر سړی به دا ارمان وکړي چې یا الله په هغه دنیا کې دې زه په کنچوی باندې کټ شوی وی خو یا الله چې دا کم اجر ما ته اوس ښکاره شو یا الله چې په دنیا کې ما یو ورځ هم خوشحالي نه وی تېره دومره اجر یې دی نو الله رب العزت دا تکالیف راولي نو که آینده جمعه ټیم و انشاءالله بیا به وایو چې نبي علیه السلام بیا ځي او کم واقعات ورته مخې ته راځي انشاءالله آینده جمعه به یې وایو